أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دا غوري ملګرو دا اخذ په تاریخ لیکل شوی دی دا چې نه خدای منی او نه رسول منی چې هیڅ کاپیران دی دا د نن نه په نیم سو کال مخکې جوړ شوی دی او دا یې دنیا گیا گانی ارز نه پکې سیخ شته نه پکې سیمټ شته په چیناو په خټه باندې دا ډاټون والے پل جوړ شوی دی پاسه بل نیر تیر شوی دی او کم چې زموږ اجیان صاحبانه حافظ قران دی کنه دا دیتا وګوره دا یې غټیا غری پرتی دی چې پرون نه بلې جوړې کړې دي پرون نه بلې دا ټولې پېچنې داری کته پرتی دی انګريز به د قدرت نه قربان شم کنه دا انګريز د قدرت نه قربان شم نه هغه خپل کار سره مخلص دی ایماندار دی دا زمونږ چې کم ټیکدار او کم اکسین او کم ولسیر او کم پروجیکټ واخلي نو هغه پکې بیا په هغه پیسو کې دوه دوه درې درې عمرې مو کې او سره بل کال له اجو مو کې او دا هغه پل دی چې په نیم سوه کاله مخکې جوړ شوی دی او تر اوسه پورې ښه ده و باد دی نه هغې په دنیا حکومت کوي نه هغې خپل کار سره مخلص دي هغې د کوم پیسو ته پیسه وایي کرپشن ته کرپشن نه وایي